بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو زه دې تاسو ته خوږ دوست تاسو خوږ ملګری مله سلطان تاسو پر د آزاد نیوز په شمه نه حاضر دي قدرمنی ځمن دوستان چې تاسو ته پته ده چې په دې وخت کې مونږ د یو داسې کینډیډیټ سره ناس یو چې هغه په دې غون تحصیل کارتلنګ کې چې کوم دی یو عجیب روح اختیار کړی دی او د خلکو د عوامو د خدمت په عوامو دومره زیات دي چې عوام دا نن دغه خدمات وړل نشي چې چاله مونږ مای ګورو نو هغه دغه یو خبره کوي چې زبا اور پر کوم نو لایک نواز اور په خپل به ورکوم قدر مونی ځمن دو یو ملنګ انسان دی او یو خدای خدمتګار انسان دی زموږ سره په سټوډیو کې مېلمه دی د دې سره د ګفتگو کولو نه مخکې راځي چې تاسو ته موږ هغه لمحات خو کم چې موږ په کاټلنګ بازار کې د دې په باره کې د خلکو نه تاسو نو ورځ نو راځي چې راو لا کوو بیا د الیکشن هوا راوتی د بلدیاتو ستاسو په خپل قیمتي وټ چلو ان شاء الله موږ په تاسو مرمر له وټ ورکو د خیر است پر مرلا دې پوره نو واخلې اغه لایک نواز خړو مرګره دې زمونږه گاونډیم دې مرګره هم دې پروګرام ولکړې راغلیو او ان شاء الله یو د نېشنل پارټای سره ټولو خو ان شاء الله ووټ پا خړو لور کوي ډېر مننه جوړېر مننه اته بیرو را چاله ورکی یار زم خو بس د خړو ډیر نږدې مرګر د گاونډي مودل تک کنه نو بس مونږ د یو دکان مرګر یو ان شاء الله زم د ټوله غيو متفق انتقاب ته په متفق ته په خبره باندې ان شاء الله نو ګورو چې کامیابی کو ان شاء الله ډیر مننه جی دا تم کوټ نشته کارلنګ کې او خړو مخ وخت او لس ډونه سټر کتلی ور کوم ولا سټونه ور پیدا کوم لس ډونه بول ان شاء الله خړو لبه پیدا ان شاء الله خړو دا ول یار دی خړو سی چل کړي دا خړو سی شه دی چې تاسو ور یو خړو یاد وي خدمتګار سړی دی خدمتونه کوي یار ادم د مردان دی کوم زه ما سره منډه وای ما نه بیجه نیمې یې نیمې تروز وای نیمه ماز وای دی او ما زما ضرورت چې ما تاڼه کې منډه وای په بجلی کې مې سکارې ما له منډه تړل وای نو بس پدی وایم وخت یار ان شاء الله چې دا شلو ټا بورزه کو پښان سندر کې ها مخا ګورم د کوم وخت نه دی دریو کالو نه دریو کالو نه بالکل دا خپل وټ بچا دا به ان شاء الله ک خیري خړو لا خړو لا اجی کتن کو دادا موسر ناستے بابا دے چھ دے دلتا کی سپلائی گنڈی او دد نا زیاد چھ کم دے نو پویا بل سوکنے لری دے سر سو خبری کو السلام علیکم کاکا سنگ ہے خیر دے تب یتو نا خدی ہاں کاکا دا سمر عمر نا دلتا ناسی لما ہو پینزش پیتا کالو شو تقریبا چھ پدی زین ناسی ہاں واہ کاکا دارا تو ہے چھ پدی پینزش پیتا کالا کی خوبا ڈیری پیری الیکشن ناغلی کنا دی پنی تاسو دا خپل ووٹ چالا ورکوئی کلی تاسورات وورید تاسو د عوام د خلینا وورید چې سمره عوام په دې وخت کې کاټلنګ کې کوم نه د خدو او حق دې او سمره هغه په خدو باندې مهند او سمره چې کوم دې عوام د خدو ترت ته چې کوم نه مایل دې په دې سلسله کې د موږ سره ناس ته لایک نواز پور په خدو دا سره خبرې کړې د موږ سره اوسه آزاد ونی سره اوسه د ټول نمک کې لایک نواز خدو سه به موږ تاسو ته هر کله وایو په آزاد نیوز باندې بعد داغی نے مجھ سے سنا ہوں بھائی پختون دا کو چھ دلتا سو سدا سے کمالات کی چھ دا ہن کاٹن خلق من کی چلا مائی کو رو نو غم تک کہو خبر بھی چھ زبا اور پر کوما زبا لائی نواز قبول ور کو دا سو وجوہات دا ستا سو کی سکھ کمالات چھ دا خلق تا سو خپل زند دور راخ لے بسم اللہ الرحمن الرحیم ستا اور ډیر شکریہ دا کو چھ تا سورا لے او زوں گا لمٹیم راکا تا سو تا پوزو کا نو بس دا عوام دے غریبانان خلق تے او مولا خدمت کو منڈو وخو خدمت نہ بلکہ ددی خادے میں او پا 2000 کے زا ماں ددی دا غش پونے ہما غست دی او دا 2000 نزل گیم او زا ماں دا الیکشن سا لگا لکا دا الیکشن دے ددی سا وصل رو لکا او بس عوامو خدمت مکڑو او عوامو وچے ادرے گا نو د خلکو ډیر ډیر شکریا ادا کوم چې لکه مال د خپل خدمت غسل را کړل او د دې عزت نشم ویل چې د دې شکریا څنګه ادا کوم ځکه چې زما کو خپل نو کونسل نو ما خپل نو کونسل کی خدمت کړي خپل علاقه کې مې کړي نو دا چې په میا خان څنګه و شم موضوع با بوزو کوي برمول دا چې سروبې کا سمې ډېرې په تحصیل کاټلنګ کې چې سمرنګ
سونګ یونین کونسل دی د ار یونین کونسل له دا आवाज دی چې خړو او ټرانسفارمر خړو ټرانسفارمر لبا دا خو بس مالیا دا خدمت هغه سله دی خلکو را کړو زده دی خلکو نشم ویل چې څنګه شکریا ادا کوم لایک نواز سیبو د ټول نه مزي خبر دا چې تاسو دی خلکو لړې دي زیات ټرانسفارمر لګولي دا تاسو ته چې ټرانسفارمر دا نه خمیلاو شو نو دا تاسو چوایس او کدا قدرتي چې کوم دی دا ټرانسفارمر تاسو ته میلاو شو نه خم نه جی دا خو بس قدرتي میلاو شو مونږ پکې دا نه دي لیکلي چې موږ یا ټرانسفارمر او یا دغه قدرتي میلاو شو خو دا ټرانسفارمر د 2000 نه لکه زه قدرت وایم نو ما دا پلان دی که جایداد په دې کې خرڅ کړی دی د دې میله کې کاټلنګ مردان کاټلنګ روډ باندې او په هغه جایداد باندې دا ټرانسفارمر ما لګولی دي په سونو ټرانسفارمر ما لګولی دي بای نیم یو ځای ما ته یاد دی نو لکه ما دا نه دي کړی په اوړي کې کم از کم چې پنځم میاشتې ټیټ ګرمي په هغه کې پنځم میاشتې زما مکمل خوب نه د شل کسان ما سری موږ سره خپل لینګ تار ار یو شی په دې کندو ګرځو په دې پټو ګرځو د ټولو عوام ته پته ده نو بس قدرتی دا نه بس هغه شانتی راغلې ده او د هغې سره جوړه شوې ده ها دا راته وایي چې لایک نواز به ستاسو به خدمات سه ستاسو لکه منشور به سي چې لکه که تاسو الله تعالی دی وکي چې تاسو ته د کامیابۍ دا سهره دا عوام در پغاړه کی او تاسو دا الیکشن وګټئ نو ستاسو به مخکې منشور سي تاسو به د خپل عوام لپاره څه کوئ یا څه تاسو تختئ منشور به خو مودی چې د غریب آواز او دا ظالم خلاف منظور به مودی او نور ان شاء الله چې لکه زه چرتن ناظم جوړ شم نه ممبر جوړ شم او نه چرته دغه جوړ شم ایشین نه پاتې شو او شکر الحمدلله په فخر سره ما په یو کونسل کې 51 نوکرې کړې دي او داسې کو دا ټرانسفارمر وګوره دغه وګوره نو بس هغه هغه دغه خبره چې دا به څومره مکړې نه دی نه یو پت به نور سیوا کو او کو هغه مونږ کام اول له خدای کامیابی را کی او کامیابی نن یې نو چې ما 50% خدمت کو نو اس په ګورم 95% 100% او اوس علاقه ده دولس یونین کونسل دی اولس دولس ان شاء الله چې د دې ټولو به داسې خدمت کوم لکه د خپل کور د خپل کلی چې کوم د دې خپل یونین کونسل چې مې کړی په دې ستاسو یو مرشد چې کوم دی مسلم لیگ اتحاد کو دو جمعیت العلماء سره نو بس دا دا الله تیار دی او الله دا فیصله کړې ده دا خو اسې بس هغه دغه دی چې یو کیناست او بل پاسې ده دا فیصلې الله کړې دي دا مونږ ما په الله پرېښودي دا فیصله الله کړې ده او ان شاء الله چې د دې غریبانانو تاسو نن په خپله وکتل په دې بازار کې د دې دواګانې دا به سرنګ راوړي نو خ په اسلامی طریقہ خدا غریبانانو دا به ان شاء الله چې لکه داسې به مانا و چې درته څه ویو خو ان شاء الله چې ښه به مانا و لکه بس مخکې دا نه شو ویل خو هغه لایک نواز صاحب په تلو کې موږ تاسو ته دا وایو چې تاسو دغه خپل عوام ته دغه خپل مینوالو ته دا کوم خلک چې په تاسو مهم دي او زیره خبره ده تاسو کمپینونه کړې ډېر زیون ته به تاسو نه رسېدلي کې دې شي چې د ډېرو خلکو تاسو دې مانی هغه خلکو ته تاسو څه پیغام او څه مسیج ورکوئ زه د تمام تحصیلي کاټلنګ ټولو مرګرو د تحصیلي کاټلنګ د عوامو د خویندو میندو د کشرانو مشرانو ډېر شکریا ادا کوم دا مالا کم مینا دی را کړلا نو لکه دا دومره مینا قابل زنه ما خدا کم مینا چې مال دی خلکو را کړو د دې زاغه د غنه شم کوي او بل کو زه آی خلکو ته زما دا میسج دی اخ کشرانو مشرانو خويند مند ته چې کو چاته نیم رسیدلې نو لا کړی را ده زا زا دی او زه یو پارٹی را سره نشته دا پارٹی تنظیمونه دی دغه دی کو چاته زنیم رسیدلې نو دا زما پیل دی چې ټرانسفارمر باندې مخرو لګوي او په 19 تاریخ ان شاء الله چې جیت به د ټرانسفارمر او تاسو کوچا ته نیم رسیدلې نو زه هغې ته بیا وایم دا خواست ورته کوم چې ګیله مه کوې وروره ټرانسفارمر ته مخر واخې او ان شاء الله ستاسو به زه خادم
اجیګرانو کتن کو ډیره مننه الله نواز صاحب او تاسو موږ ټیم راکو دې دومره مصروفه وخت کې او دې دومره ګرام وخت کې تاسو موږ ټیم راکو دا ټیم تاسو موږ لرانه کو بلکې دا تاسو خپل مینوال لور کو هغه مینوال لا چې کم ستاسو فین دي کم ستاسو په حق دي کم ستاسو د پاره دی لا تر او دي کتن کو سم چې تاسو پته ده چې د لایک نواز صاحب چې کم دین واه موږ چې چاته پوښتنه کوي هغه تاسو ور دل دا